حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ زمانہ ہو. بعض خلق و زکات نے انکار کو اغوا سر جہاد کو خلق کو یریدن او مالون دڑا دڑ لوڑ بیت المال ڈکش. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خاص مشیر سینئر منسٹر چه وتاوی دویم نمبر کسو حضرت ابو بکر صدیق پس. نو یو ځل حضرت عمر صاحب ویلاړم بیت المال چې بیت المال ګورم چیرا په دې بیت المال کې تقسیم سین کیږي غریبانانو ته ځکه زکات خلق دڼا دڼ رالیږي چې دې غریبانانو ته خپل حق میلاویږي او که نه میلاویږي. وی چې لاړم او بیت المال مې وکتو برجقو ارس پکې بیت المال کې ولاړ تر د ګډو د چیلو د اوښانو پورې او تر نقد مال پورې بیت المال داسې د دې مال نه برجق دی. ما چې کم سیکرټری و ناظم الامور هغه نه تپوس و کامرا وغوښته چې رجسټر راوړه چاله زکات ورکوې چاله صدقې ورکوې. هغه چې ما ته رجسټر که مخام نو زړه مې ډېر خوشحاله شو. هغې کې د یتیمانانو ځان له لیست و او هغې کې خانه کې مخامخ د هغوی راشن او مواد او تنخواه لیکلې شوې پاغی کی دا کونډو ځان لا لیستو پاغی کی دا فقیرانو مسکینانو ځان لا لیستو دا مسافرو ځان لا دا مجاهدینو دا فوج او دا پولیس دا تنخواګانو ځان لا لیستو. ما وی دا چې څه لیکلی دي د ټولو ته خپل حق ملاویږي وای بالکل باقاعده ډیر زیات خوشحاله شو. ما وکتل چې د مدینې څومره غریبانانو ګردونه وه هر چا ته خپله خانه کې نوم د خاون یا د پلار نوم او ورسره تنخواه. وی چې به نظر واچو نو د یو ښځې نوم لیکلی شوی او هغې ته مخامخ لیکلی و یاره دې خاون مړ دی او د هغې خانه خالی پرته وه. ما د هغه سیکرټري صاحب نه تپوس وکړو مې دې ښځې ته دا خانه ولې خالی ده دې له څه مواد یا څه تنخواه نه ورکوې. ښځې وی چې نه دې له بنده ده. ولی بنده ده؟ وی یاره ما څو ځله د رسول الله مبارک خلیفه حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه ته دا ښځه په ګوته کړه خو هغوی بس دا پرېده. حضرت عمر صاحب وی حیران شو چې دا کونډه ده خاوند دی مړ دی او دا زه پیژنم په مدینه کې اوسیږي او دې ښځې ته بیا زکات یا خیرات او صدقه نه میلاویږي دې محتاجې ته. ما وی زه حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ښه پوهېږي هغه سره بس نه کوم خو یو ښځه ده زه زه به یې بندوبست وکړم. وی د هغې ښځې نوم مې نوټ کړ او د هغې کور ته لاړم. چا نه مې تپوس وکړ وی دا مخامخ دروازه ده دروازه مې ورته وواله د دن نه نه یوازې که څوک ما ورته ځان ونه ښوم زه یو ځوان زلمیم او زه راغلی او ما ته پته لګېدلې ده چې ته کونډ او ستا څه نشته او بیت المال هم تاله څه نه درکوي نو زه راغلی یم که ستا د ډوډۍ یا د جامو یا بل څه ضرورت وي چې هغه درته زه پوره کړم. وی ما ته وی چې بچې زما د ډوډۍ بندوبست شوی دی زما یو ګاونډي دی او ما له سار او ماښام روټۍ راوړي زما چې څه خوښه زما د جامو بندوبست هم شوی دی یو بل ګاونډي ما له جامې راوړي بچې د یو دو سیزونو مې ضرورت دی که تا پوره کولی شي. یو دا چې زه بیمار یم معذور یم زه په خپو شلی یم زما هیڅوک نشته زما خاوند د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په جهاد کې شهید شوی زما نه لونه شته او نه مې زامن بچي اسم م نشته نو ما ته یو د دې ضرورت دی چې ما له څوک صفا پاکې اوبه راوړي مدینه شریفه کې اوبه ترخې وي یو څو کویانو چې د هغې اوبه خوږې وي نو ما له چې صفا یخې اوبه څوک راوړي دا مې ضرورت دی. دویم مې دا ضرورت دی چې زما دا کور کچه دی خاورې پکې پرتی چې دا راله څوک جارو کوي او سپۍ راله کوي دام یو سړی راځي او دا ذمهداري هغه په سر اغېستې ده کوي خو یاره که ته ورسره ملګری شوې نو دا به ډېر ښه. ما وی بالکل بس دا بس دا دواړه ذمهدارۍ به زه کوم. وی ما وی چې ورکولو کا چې اوس ته پې شورو کړم
وی ما تا غیوی چې زه خو مازور یم زه خو ور نشم کولاغولی خو ما ته چلو خایا وی نه نن پرېږده نن هغه سړي دا کار کړی دا ډیوټي کړی او که ته کې نو سبا راشه وی سار چې مې مونځ وکړ اشراق مونځ مې وکړ نور راوخت او بیا ورغلم دې کونډې ته مې دروازه وواله ما وی ما ته چلو خایا دروازه څنګه کولاویږي او پرونی زلمی راغلی چې ستا هغه دوه کاره وکړم وی ما ته وی بچه لیټ شوې کم سړی چې دا ذمہ داری اغشتې ده ستا نه مخکې هغه دا کار کړی دی وی ما وی چې یاره دا وختي څوک راغلی سار ده چې مې د مونځ وکړه د جمعې نو ورغلم دروازه مې وواله ما وی کونډې ترور یا خور هر څه چې ما ته چلو خایې دروازه کولاو کړم هغه پرونی بل ورځنی کس یم چې هغه دوه ډیوټۍ دله وکړم وی کونډه وی بچې بیا لیټ شوې چې څوک دا کار کوي ستا نه مخکې راغلی دی او دا کار یې کړی دی ما وی زبستیک ته هر څوک کې دی د خدای نیک بنده دی دی د شپې راځي پشمني او دا کار کوي د دې کونډې او دومره نیک بنده دی چې د شپې یې کوي ځان خلکو ته نه خیر یا کاری نه کوي بس چې هغه کوي ډېره ښه خبره ده عمل کې بریا نه کوي کم کار چې کوي د خدای د رضا لپاره پټ کوي چا ته مخ کاره کوي خپلې نیکې که نفلونه کوي او که ذکرونه کوي او که صدقې کوي چې یو لاس باندې ورکوي چې دا بل نه خبر نشي او که نفل کوي چا ته وایه مه چې ما دومره نفل وکړل او زه دومره کوم زه دومره کوم زه اکثر د تهجد او ذکر کوم دی خلکو ته یم تهجد کوي نفل کوي نو یو بوډا بابا سو خیر مړ شوی دی مال یو ځل د جومات ته تم لار کې ولاړ تسبیح و سره وی غیم داسې ما ته مخامخ وخوړې ما ته ویله مولي صاحب تا را تهجد وسي پکړ او زه خو چې بیګا خدای پاک پاسولمه بله شپه بس ویښ شوم او پاسېدم ما خو یو دوه رکاته تهجد وکړ هسې مولي صاحب تا را تپوس کوم چې تهجد څو رکات دی ما وی خدای را سره خوکه خدای دله بیا م وستر کې خو مې رسول الله مبارک کله څلور کړی دي کله شپږ کله اته خو مې عموما د حضور پاک به اته رکاته اته کوه ویښه سبا کې روان و جومات ته بیا راته ولاړو تسبیح راته نیغې نیغې نیولې ویجي په ما خو بله شپه خدای فضل کړی و پاسېدلی و تا ته مې ویلي او تهجد مې کړی و او تا وی اته کوه هسې دې کې کم کم سورتونه ویم ما چې څه دې پکې ووې بلو چې مې کتل بیا راته ولاړو یاره جی په ما خو بلش په خدای پدل کړو او پاسېدل یم هسې دا تهجد دا به دوه دوه کوم که څلور څلور مې دوه دوه کوه بلو راته بیا ولاړو یاره جی په ما خو بل اوس خدای پدل کړو پاسېدل یم او هسې دا تهجد څه ټایم پکاري مې دې زولې ته وګوره خدای ته وګوره چې بیا پانسې چې بیا تهجد نه کړي سړی چې ته په تېر کې ویښ وې خوب به نه درته یا به دې خېټه خرابه وه یا به دې غاښ خوږېده دوه رکاته ری سکړي چې موږ دې په مخه اغشتي کله وی دوه ښه دي او کله وی څلور ښه دي او کله وی کم صورت مهرباني وکړه بیا ونه کې بس کې نه پاره اوس موږ ته ځان نیغ نیغ کې بعضې خلک وي تسبیح به عجیب کې خو چې موږ وویني نو رو به باسي نو داسې به نیغې نیغې موږ ته ښایي دا ښه خلک یې دوی دا خیال یې چې دی په دې نیکې خوشحالېږي نو ځکه رو باسي پټ عبادت کوي په دې خدای خوشحالېږي ښکاره نه ریاکارے سرار سے تباہ کی گئے و ختمے گئے باہر کیف خبر میں دے پورے کولا چماوی دا عرصو کے دے نیک سڑے دے چی دا شپے دا دے کنڈ خدمت کئی خوزا گورم چی دا دے سو کھا لکا ڈکا کھا دا خدے بندہ او بوم دا ما پا خیال دا رکے گئے گلاس ڈکا وکا اصن دے ہاقا جنتیانو تب پا جنت کے ڈک ڈک گلاسو نا ملاوے گئے کاسن دهاقا کاسن دهاقا ده چې ډګ ګلاس پې نو په مینت می په زیاته کې نو هغه لا ډک نه دی تو به خدای زماره دی تا ودا کې جوړو به نه ملاوي کنه ملاويږي نو بیا ولې شو مې دا خو واپس دکاندار دا بوتل نه دی نو ډک ګلاس سره او به خدای لوی نعمت شکر دې چې موږ له خدای را کړې دې الحمدلله وی خیر خبر داوه چه ما وی زبر ٹک تا دا عرصو که دی دا شپی دا دی بوده خدمت کئی بس ٹک دا دیا چه کئی خکائیں خوز گورم چه دا سوک دمرا نیک سڑے
چې پنی مشپره دی او د دې بوډا خدمت کړ وی په بل شپراله مو یو کوڅه کې پټ ودرېدا وی چې پټ ودرېدا ما چې دا سړی معلومم هغه زمانه کې خو بجلی مجلی ډېوې نه وې یو سړی راغی ځان یې بالکل مکمل پټ کړی دی په سادر کې لوړ دان او نیغ را روان دی او دربار یې خېږي وی ما پې شکي شوم خو لرې ورانه ما هم غږ نه کړو پرېږده چې ګورم وی یو ځای ته چې ورسېد نو هلته ودرېد او سپلی یا پڼې هر څه چې وهغې وستې ورو ورو ته چې سمان دی لام نو بیا سپلی پېزار پخ پوکه بیا په درز درز وراغی د کونډې دروازې له چې ورسېد لوناسې د بار نه ور دن نه کړ دروازې خو وړې وې هغه زمانه کې لاس یې ورښکته که د بار نه ځان ته یې زنځیر کولو که ورننوته چې ورننوته زه اوس ګورم ورته منګو کې او په مش کې زړې اوبه پرتې وې هغه یې راواغېستې او په ټول کور کې چالقه وکړې او بیا د هغې نه پسې جارو راواغېسته او چې څومره خوره غونډه یې را جارو کړه او هغه خوره به یې لوښي کې اچوله او په سر به یې ښوده بره بار به یې وروړو ډیران کې به یې غورځوله بیا به ته بیا به تا خو کچه کورونه مکمل یې وله کور را سپا کړه چې را سپې کړو بیا وله کور ښه مزیدار چړقه وکړو مشکې غاڼې ته واچو پخوا به د مشکونه او د سربنې په منډه روان دی اوبه راوړي او چړقه هم ورته کوي منګي هم وله وینځل او منګي یې وله د یخو اوبو نه ډک هم کړل د پاسه یې پې سرونه کېښودل او کونډې له یې اواز ورکړ ترورې یا خورې اوبه مې درته ډکې کړې زه دنه لاړم دا ټول وجود یې د خاورو د خټو لړلی دی او اوبه پې توې شوې او بیا ځان پسې دروازه راښ کړه او لاس یې ور دننه کړ او دروازه یې بنده کړه را روان شو یاره دا هر څوک چې دی دومره نیک سړی د دې بوډۍ په دې نیمه شپه داسې خدمت ټول ځان یې د خاورو ولړه او د مشکې اوبه راوړه په دا دونه درون مشک راوړه او ځان یې هم ټول لون کړ دا څوک دی دا په نیمه شپه کې دا دې بوډۍ خدمت کوي وی بیا چې هغه ځای له راورسېد نو هلته یې سپلی بیا وویستې خپېبلې خپې راته بیا سپلی واچولې وایي چې زما طرف ته را مخامخ شو نو ما ور منډه کړې او کلک مې را ونیوه چې ګورم چې څوک دی ما یې دې به ما نه ځان خلاصۍ خو دې خامخا ګورم وایي چې کلک مې را ونیوه او ما وله څادر د مخه لر کړ نو سړی مې وپېژند سړی څوک و د حضور پاک خلیفہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دیتا دا مسلمانانو بادشاہ وائی دا اغی انسان دے چی دا غریب خدمت کئی او دا کنڈے او دا مسکین او دا فقیر خدمت کئی دا ولی کئی ماوی اے ابو بکر دا سکے پا دی نیمش پر حدیث تا خورا دنیا دشمنان دی مشرکان منافقین دا دونه قشق پا اوگا بانده روڑی دا پیٹی ما تا ولی نوی که دا خدمت زو کم زما زوی تا وایا خپل زوی تا وایا غلام تا وایا مرئی تا وایا بل مسلمان تا وایا که دا کارا گو که دا مشک غپ اوگا روڑی خدای تا وارا دا تسکه وی که دا میوی نو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ او جلد او داسې سلګی ووایلې چې زما پې رحم راغی ما وی ساتې جوړو دي داسې وژړل وی ما ته وی عمره دا پیټې دا مش خو به زما تو اوچت کې ستا زوی بې اوچت کې زما زوی بې اوچت کې بل مسلمان بې اوچت کې غلام بې اوچت کې وینځه بې اوچته کې خو د قیامت په ورځ به زما بار بیا څوک اوچته به څوک وړي د خدای په دربار کې اغه ابو بکر صدیق چې یو ځل نسو ځله د دواړو جهانو سردار فرمایي ابو بکر فی الجنه د ابو جنت کې وي اغه ابو بکر صدیق چې یو ځل رسول الله مبارک او فرمایلو په مرض وفات کې او فرمایل وي ما سره چې چا خې ګړه کړې دو ما سره خې کړې دي ما دا غیب بدل خلاص کړې په ما دا اچا احسان نشتا ما ارچا لخپل احسان بدل ور کړی دی داسې څوک نشته چې وي چې پتاب سره ما دا ښه کړی دی وی د یو کس احسان زما په دې سټ تپاسه پروت دی چې هغه ته ابو بکر صدیق وای او دا هغه د احسان بدل به الله هغه د قیامت په میدان کې ورکړي
داس انسان لیکن دے دے کے نامہ چے گتا کے خود پدے زلہ کے درد لری درد کہ دا قیامت پرز بدا ما پیٹے سو پوچھے دے دا جنت زیر پیشے ودے مباشر بل جنت شارٹ لسٹ چکم رسول اللہ مبارک جوڑ کرے پاگے کے ایک نمبر بمبے اول ترجیح کے دا ابو بکر صدیق نم دے دے کے درد لری دا قیامت دروسے دمارونو دے دے کے پدیز لکیو پدیز سینہ کے دا قیامت دا میدان درد پیدا کے ہیں.